سلامونه نیکی هیلې احترامات تر کوم ځای مو کار کړی چې کله تاسو انسټالیشن کوئ مخکې به یو څو کنسیډریشن اخلي. اول نمبر پلیټفارم به انتخاب کوئ، دویم نمبر آفرین ورژن به انتخاب کوئ او دریم نمبر ایډیشن به انتخاب کوئ. له ده وروسته ګرانه انتخابی به ته دا چې وینډوز به زه را انسټالوم په 32 بیټه کې که په 40 بیټه کې. دلته به ته اوس یو بل ډیسیژن اخلي، یو بل ډیسیژن به اخلي. دا ډیسیژن به ته څنګه اخلي پوهېږې؟ دا ډیسیژن به داسې اخلي، ګوره 32 بیټه کې هم وینډوز را انسټالوی شي او 40 بیټه کې هم وینډوز را انسټالوی شي. خو اوس دا زه وایم که نه، خبره دا ده ګوره ګرانه، ته به کمپیوټر ارکیټیکچر ته ګورې چې د کمپیوټر ارکیټیکچر څه شی دی. که چېرته د کمپیوټر ارکیټیکچر ایکس 88 و دته به ته وینډوز را انسټالې په 32 بیټه کې، په څو بیټه کې؟ که چېرته ستا د کمپیوټر ارکیټیکچر ایکس 40 و دې ته به ته را انسټالې په 40 بیټه کې. ها اوس در دا ووایه 40 بیټه کې چې کوم اپریټنګ سیسټم دی دا به تیز کار کوي نسبت 32 بیټه. په 32 بیټه اپریټنګ سیسټم کې د ریم او د سی پی یو ترمنځ په یو وخت کې یوازې 32 بیټه ډیټا تللی شي. اوس دلته ډېر نفر دي، ما سره دلته 100 نفر دي، متوجه یاستئ؟ زه غواړم چې دا ننګرهار ښار ته ولېږم، یو بس دی هغه 30 کسان انتقالی څو نو یو ځل به راځي 30 نفره به وړي، بیا به راځي بیا به 30 وړي، بیا به راځي 30 به وړي. څو پیرو کې به وړل؟ خو که یو ملي بس دی هغه 100 نفره وړي، څو پیرو کې به ویسي؟ نو کوم یو تیز کار کوي؟ هغه ملي بس چې 100 کسان وي، همداسې ده که نه؟ نو 40 بیټه اپریټنګ سیسټم خلک چې تېره انسټال کړي دا به کار تیز کوي نسبت چاته؟ خو ته به کمپیوټر ته هم ګورې، داسې نه چې ټرټرۍ رشکه کې د 100 کسان بار کړي نو وړی شي ټرټرۍ رشکه 100 کسان نه. دلته به ګورې دا ایکس 88 ارکیټیکچر چې دی دا کمزوری دی، نوم یې جګ دی، دا بېله معامله ده تر شا ښه برو، دا تر شا نورې کیسې دي. ایکس 88 پخوانی ارکیټیکچر دی او ایکس 40 اوسنی ارکیټیکچر دی. چې ستا کمپیوټر کې ارکیټیکچر و ایکس 88 دته به ته وینډوز په 100 بیټه کې را انسټالوې او چې کله ایکس 40 و په ده کې به یې څو را انسټالوې ورته 40 بیټه کې. اوس یو کار کوی شي د ایکس 40 چې کوم دغه دی قوي دې ته ته په 32 بیټه کې هم کوی شي. خو بچیم ولې داسې کار کوي نو؟ اوس ګوره ټټرۍ رشکه ده، په ده کې 100 کسان نه وړل کېږي، که وړل کېږي ظلم دی که نه وړل کېږي. خو یو ملي بس د 100 نفره وړي ته پکې 2 وړی شي، خو ته ګټه نه کوې که نه. 100 کسانو ملي بس کې تا 2 نفره روان کړي دا ته بد کوې که نه. ملي بس چې جوړ دی چې دپاره د هغه ګټه ترې نه اخلي، فکر دې شته؟ نو ګوره 88 ارکیټیکچر ته به حتما په 32 کې کوې، په 40 کې به ورته نه کوې، نه کېږي. صحیح ده، تر یو ځای پورې ځي بیا کرش کېږي. خو 40 ایکس 40 بیټه ته په 32 بیټه کې هم کوی شي. نو اوس به دا معلومې چې ستا کمپیوټر ارکیټیکچر څنګه دی داسې به راشي. خو اوس چې څومره ماډرن کمپیوټر دی یا کوټوټو کمپیوټر نه را دې خوا ټول 40 بیټه کې راځي. ښه سی ایم ډي ته به راشي، دلته به ولیکې سیسټم انفو، سیسټم انفو دې کې به تاسو اوس راشي او سیسټم ټایپ به پیدا کړئ شي شته. سیسټم ټایپ څو دی؟ ایکس 40 بیټه. نو دې ته به وینډوز په څو بیټه کې هم کېږي؟ په 32 کې هم کېږي، خو ته به ورته په څو کې کېږي؟ 40 بیټه کې به ورته کېږي. ښه دې ځینې معلومولی شي. دې سپیسې باندې رایټ کلیک وکړه، پراپرټیز ګوره وی اپریټنګ سیسټم پکې څو بیټه دی؟ خو 40 بیټه بیس پروسیسر دی هم 40 بیټه دی، ایکس 40 بیټه او وینډوز به هم ورته په 40 بیټه کې کړې ده. دلته ګوره یو بل غټ مشکل دی ښه چې دا تاسو سره مخامخ کېږي. یو ټربل شوټینګ دلته واخلئ. ستاسو کمپیوټر دی ایکس 88 وینډوز دې ورته په څو بیټه کې وکړه؟ اوس ما ته وایي استاد د سافټویر راکړه، سافټویر در کوم ته چې را انسټالوي ستا کمپیوټر کې نه را انسټالېږي. پوهېږي ولې؟ نارملي چې ته ګوګل ته لاړ شي، هر ویب سایټ ته لاړ شي او ته سافټویر یې را انسټالوې تا په 100 بیټه کې درکوي. خو چې ته کله غواړې اوس ستا وینډوز 100 بیټه ده، مسلمانه د خدای چې ستا وینډوز 32 بیټه ده، د دپاره به ته سافټویر هم اوس په 100 بیټه کې پیدا کړې. نو ته به دلته راځې، ته به ورته وایې چې ګوره زه ډاونلوډوم د نه په ډول ټایپینګ ماسټر سافټویر ان 32 بیټ فور وینډوز. ما انټرنیټ نه دی وصل کړی. دلته به ګوره ګران ته اوس راځي او دا به ورته ته کلیرلی وایې ښه پوهېږې که نه؟ دا به ورته مشخص کې. آفرین. او نن سبا چې دا ما تاسو سره څومره خلکو سره چې
بای ډیفالت سافټویر دی دا خبره پکې نه مشخص شوي چې 22 دقیقې 40 شپېته به څه وي اوس د 22 شپېته وخت د 22 وخت نه دی که نه ځکه بس نو ته به ورته بیا کلیرلی وایې چې زه څو بیټه کې غواړم په دې ټربل شوټینګ باندې پوه شوئ آفرین بیا وردا ورته راپیدا کې ښه په څو بیټه کې په 22 بیټه کې دلته راځې او ګورې به چې دا 22 بیټه کې دی که نه نو 22 بیټه کې به ورته بیا سیز پیدا کړي ټول سافټویر به ته 22 بیټه کې ورته بیا پیدا کړي په دې پوه شئ ښه ډیسیژن دې واغستو چې آرکیټیکچر به کم یوي 4 شپېته بیټه والا زه راانسټالوم صحیح ده نو د وروسته به ټایپ اف انسټالیشن ته راځي چې شته ټایپ اف انسټالیشن ته چې ته څه رقم انسټالیشن کوې ګوره ګرانه ته کلین انسټالیشن کې څه کې انشاءالله دې یو انسټالیشن باندې زموږ ته خبره راځي ښه دا به کوو کلین انسټالیشن دا چې دا زړه وینډوز به ټوله ختمه شي او نه به راشي څومره سافټویر چې دا انسټال کړي دي په هر ارګنایزیشن کې څه کلین انسټالیشن نه کوي هر یوزر ته کلین انسټالیشن کوه هغه ځان ته انوایرمنټ جوړ کړي خپل لاس ته ترتیبات برابر کړي په کروم کې بلا شي سافټویرونه صف کړي دغه دا خپل پاسورډونه صف کړي دا هر څه بل سره کیږي اکثر وخت دا کار نه کوو او کنه دا چې ته به ټول سیستم هغه تر برابرې نو موږ اکثر وخت اپګریډ کوو به چیک او اپګریډ خپل پات لري به ته بیا وکم اپګریډ څنګه تاسو ورته شه دي 10 د 10 نه موږ 11 ته اپګریډ کیدې شو یس پات شته د 10 نه ته 11 ته اپګریډ کیږي د 10 نه مستقیما 11 ته اپګریډ شه صرف به د وینډوز فایلونه ریپلی شي څه چې انسټال کړي دغه به نزي سی ډرایو کې ورسته سی ډرایو کې فایلونه زی پر زی صرف د وینډوز فایلونه به ریپلی شي خو په شرط دی چې پات وي اوس تاسو په ټیپس به سرچ کوئ چې آیا د وینډوز 7 نه مستقیما 11 ته تللی شم کېدای شي دلته پات شتون ونه لري داسې نه کېږي وروره ډایرکټ 7 نه چاته ځي 11 اول 7 نه 8 ته لاړ شه بیا 8 نه 10 ته لاړ شه بیا 10 نه ته به دې ته اپګریډ پات وایي دې باندې تاسو بیا سرچ وکړئ زه به ته دې کې درس نه کوم چې اپګریډ پات به شتون ولري لکه د 10 نه ته اوس 11 ته اپګریډ کېدای شي دې ته موږ اپګریډ وایو چې بېرته کله 11 نه خو بېرته 10 ته ډاون ګریډ کېدای شي نو ته به اپګریډ کې نو ګوره خوښه دې خپله ته کلین انسټالیشن کې اپګریډ انسټالیشن کې ریسیټ انسټالیشن کې ریپیر انسټالیشن کې دا ریپیر څنګه راځي ریپیر انسټالیشن کې وینډوز ټو گو انسټالیشن کې همداسې ده که نه لایو انسټالیشن کې او نور بلا شي دغه دي تاسو رقم د دې به څه واخلې زه وایم راځم کلین انسټالیشن یو څیز دپاره ښه دی چې کله کمپیوټر ډېر وایرس وایم کلین انسټالیشن کوو ښه دا ډیسیژن مو واخیستو اوس به راشئ میډیا سلیکشن د څه شي نه انسټالیشن کې مستقیما د انټرنیټ نه انسټالیشن که ستا کمپیوټر سره انټرنیټ وسلي ډایرکټ په ډایرکټ د انټرنیټ نه ډایرکټ په ډایرکټ د انټرنیټ نه انسټالیشن وکړه انټرنیټ نه ډایرکټ په ډایرکټ انسټالیشن کې که د یو ایس بی نه انسټالیشن کې که د ډي وي ډي یا سلش سی ډي نه انسټالیشن کې که د پی ایکزي نه انسټالیشن کې پی ایکزي انسټالیشن باندې انشاءالله تاسو دا بیخي ایډوانس موضوع ده پی ایکزي ته چې سمه ده نو تاسو پوهېږئ که نه خو په ټولو به کار کوو پی ایکزي باندې به ډېر اعلی کار کوو پی ایکزي څه ته وایي تا سره 100 کمپیوټر دي څو نو 100 کمپیوټر ته به تا یو ایس بي بوټ کې او بیا به ورځي او ته به ناست چې هغه هر څه ختم شي بیا به بل کې یو ایس بي پلګ کې او هغه ته به ناست او بیا چې هغه ختم شي پی ایکزي به کې پی ایکزي څه معنی تاسو به یو سرور وي څه وایي یو سرور هغې ته به څه وایي ډبلیو ډي ایس وینډوز ډپلایمنټ سروسز هغه کې به ته د خپل وینډوز ورته اپلوډ کړي دا ستا سرور به د ټولو کمپیوټر سره کنیکټ دي سویچ په واسطه که نه بس هغه کمپیوټر ته ځه F12 په او د دې NIC چې کوم پورټ دی دا کمپیوټر د NIC پورټ لارې نیټورک سره وصل دی که نه ډبلیو ډي ایس نه به ډایرکټ انسټالیشن شروع کېږي چې څنګه سټارټ شو ځه نور ابل کې هم سټارټ کړه ابل کې هم سټارټ کړه ابل کې هم سټارټ کړه فکر مشته بس هغه ایمیج په سرور کې پروت دی او ټولو ته سټارټ کړه ایټ ا ټایم سلوانو ته سټارټ کړه د انسټالیشن په ټایپ کې یو بل ډول انسټالیشن دی چې دا هم ډېر خوندور انسټالیشن دی هغه ته وایي ان اټینډډ انسټالیشن چې شي دا هم درته وکړم نو کله چې تا ډبلیو ډي ایس وکړو او په ډبلیو ډي ایس کې د بیخي ان اټینډډ انسټالیشن والا فایل واچو بیا خو د کار ځان ته بیخي اسان کړو څه معنی مخکې به تا داسې کار کوو یو ایس بي به دې پلګ کوله ته به ناست وي چې دا ټول وینډوز انسټال شي بیا به یو ایس بي وباسي که نه بیا به بل ته ځي بیا به بل ته ځي تا دا ایمیج واچو چا ته ډبلیو ډي ایس ته بس دته انسټالیشن سٹارټ کا بل تم سٹارټ کا بل تم سٹارټ کا ګوره ته چې دا انسټالیشن سٹارټ کی تر یو وخت خبره پر ناست کنه نیکسټ اوکې اخر سر پوری به چې کله انسټالیشن وشي به یوزر نیم اکاونټ ارسم کریټ کې کنه نو کزي ټولو کې به ګرځ چاپیر ګرځي را ګرځي ان اټینډډ انسټالیشن دا دی چې یو پر F12 هوا او USB فیکزي هر څه چې خبره انتخاب کا او نور ځه خپل انسټالیشن کیږي
خو خپل په خپل خو نه کیږي تا به په دې وینډوز ایمیج کې خپل یو انسر کی اچولې چې شي دا جوړیږي او تاسو جوړ کوم دا ورواچي هغه ورته وي چې کله راتلو دلته به یاس وي دلته به نیکسټ وي دا ډرایو به انتخاب کې دا به ډیلیټ کی یوزر اکاونټ به جوړ کې د ماهر په نامه پاسورډ به دا ورکی نو څنګه چې تا انسټالیشن سره نور زده دا اکاونټ خپل کوي وي ماته نیکسټ را کړی دلته اوکې را کړی دلته چې یوزر اکاونټ دا کریټ کا ټایم بدای ریجن بدای لنګویج بدای دا به خوندور شي ایڈوانس په اورګنایزیشن کې به کوم ډول انسټالیشن کې د دبليو ډي اس نه وغم ان اټینډډ ستا کارونه آسان شي ځکه اصل کمپیوټر ته چې انسټالیشن کې مین وي دا تا غر کوي کنه ان څه ده ها میډیا سلیکشن دمو کوه ته زه انسټالیشن کوم د چیش نه یو اس بي نه اخر کې به اوس چک د ریکوایرمنٹ به چک کی و اورا سل کسان ټټری وړي شي ها اوس دا وینډوز 11 چې کوم دا کنه وینډوز 11 دا ټي پی ایم غواړي چې غواړي ټرسټډ پلیټفارم ماډیول غواړي ها دا به تاسو به زه وښایم چې دا تاسو کمپیوټر کې ټي پی ایم شته کنه ټي پی ایم غواړي ها بل وینډوز 11 چې کوم دا کنه دا یوازې په هغه کمپیوټر کې را انسټالیږي چې هغه د کوم موډ سپورټ ولري جی پی ټي په ام بي آر کې نه کېږي نو ستا دا کمپیوټر دی دا بیخي یو ایف آی بایوس سپورټ نه لري نو کې اوس وینډوز 11 انسټالیږي ته به یو کار کې تا دونه دغه واغستو چې زه مایکروسافټ وینډوز 10 په انټرپرایز کې په سلور شپې ته بیٹه کې کلین انسټالیشن کوم دیس بیل لارې اوس لاړ او لږ سرچ وکړه کنه لږ سرچ وکړه چې دا وینډوز 10 به ته په سره کم کمپیوټر باندې انسټالوي شي چې حد اقل دومره ریم ولري دومره کوټوډو باندې وینډوز 11 را انسټال کړي چې بیخي شي نو ته به داسې کار کې را بشي ریکوایرمنٹ به چک کې چې شي مینیمم ریکوایرمنٹ به چک کې کم از کم به زیات 400 زه به وایم minimum requirement for Windows 10 Enterprise Edition. Minimum requirement راته راکا د چا لپاره Windows 10 په Enterprise version کې انسټالو minimum requirement باید شي وي راشه و یو گیگا هرتز پروسیسر دی ولري دا کم از کم خاص د دې نه چې کم شو بیا خو کوپر دی زید دی مشکل نشه کم از کم دی چلوي شي یو جی بی ریم باید ګوره یو جی بی ریم په کار دی څو بیټه د پاره که 2 دیش بیټه کې انسټالې به یو جی بی ریم دی خو که څلور شپې ته بیټه کې انسټالې 2 جی بی 14 جی بی زی باید تاسو سره په هارد ډیسک کې وي د څو بیټه د پاره او 6 جی بی زی باید تاسو سره وي د څو بیټه د پاره تاسو سره باید ډایرکټ ایکس 9 ګرافیک کارت وي زمونږ هغه ګرافیک کارت تاسو معلوموي کنه دلته چې راشي رائټ کلیک وکړئ نو ډایرکټ ایکس 9 نه باید زیات وي دلته که تاسو راشي د ګرافیک ډسپلی سیټینګ ته دلته معلومیږي ها ډسپلی سیټینګ ته ډسپلی اډاپټر پراپرټیز ته دا ما سره چې د ایچ ډي دی دغه د چې شو ایچ ډي ګرافیکس دی دا غي نم جګ مشکل نشه صحیح ده نو تاسو ته دا معلوم وي خدا به معلوموي دا ټول ریکوایرمنټ زه پوره کوم او دغه ډرایور به سره وسی او دغه مر ډسپلی به ورکوي شي 800 په شپږ سو کې به ډسپلی ورکوي شي دا ستاسو شو ها ریکوایرمنټ شو دا ریکوایرمنټ را واخلا ګرانه دلته ګوره ټي پی ایم چې شي وای ټي پی ایم ریکوایر دی سو 2.0 د څه لپاره د بیت لاکر د لپاره او دا ریکمنډیشن دی ورغه د نو د سینه چې په پټو سترګو ورځه ورسته بیا ولا کمپیوټر خو خېټه خراب شو وینډوز نشي چلوي خو یو ریکوایرمنټ چک کنه صحیح ده اوس کته وینډوز 11 مثال د وینډوز 11 ډیر زیات سخت ریکوایرمنټ دی وګورم د وینډوز 11 ریکوایرمنټ ته ډیر زیات سخت ریکوایرمنټ دی ګوره وینډوز 10 ګرانر لګ متوجه شي وینډوز 10 ته په ام بي آر کې باندې انسټال وشي او وینډوز 11 باندې سټریک کوي بس ام بي آر نور خو په ما شي کې جی پی ټي نو چې جی پی ټي کې انسټال ستا کمپیوټر به یو ایف آی سپورټ لري کنه چې یو ایف آی سپورټ نه لري د یو کمپیوټر چې یو ایف آی سپورټ نه لري وینډوز 11 پکې نه کېږي دلته صفه ته لیکلي دی ریم سټوریج داخه یو یو ایف آی بدلري او سکیور بورډ باندې ان وي او ټي پی ایم باندې سو وي حتمن با 2.0 وي ګوره په سلور شپې ته بیٹا پروسیسر کې 2 دیش بیٹا سپورټ لري هغه وینډوز 10 دوه درلودل دای لري نه 2 دیش بیٹا کې ونی رانسه او 2 کور به حتمن لري یو گیگا هرتز خو به حتمن وي د سلور جی بی ریم به وي سلور شپې ته جی بی سټوریج وسونه وي
زه ډېر سټوریج لري ما سه وخت کې تقریبا شپږ څلوېښت یو ما سی ډرایو و ما پکې هر اپریټنګ سیسټم انسټالو مشکل نه چې کله مې وینډوز 11 انسټالول او سی ډرایو مې فارمیټ کو بیا مې نیکسټ وهو ماته ویل لازم کم دی وروره انسټالیشن پر مهال دی وایي کم دی څومره ځای غواړي نو ریکوایرمنټ یې زیات دي که نه ریکوایرمنټ یې جګ دي نو بچیان په ټو ډو کمپیوټر باندې کوشش وکړه چې دا مرا انسټاله صحیح ده نو ریکوایرمنټ چیکینګ به کوئ که نه به کوئ دا به حتما کوئ ښه نو د دې دپاره یو ټي پی ایم دی 2.0 به ستاره دا ټي پی ایم ټرسټډ پلیټفارم موجود دی دا بیټ لاکر او سکیور موډ چې کوم سکیور بوټ چې ته کارې د هغې دپاره دا کارول کېږي ګوره دلته سکیور بوټ مست دی ښه په یو ایف آی کې نو چې مست دی دې دپاره ټي پی ایم هم پکار دی چې غواړې ټي پی ایم د خپل کمپیوټر معلوم کړي چې څومره دی ټي پی ایم ډاټ ایم ایس سی به ولیکئ څه به ولیکئ ایم ایس سی دلته د ټي پی ایم معلومات درکوي په دې کې اهم معلومات دا دی ټي پی ایم مینوفیکچر انفارمیشن د دې ورژن څه شی دی 2.0 دی او دلته مانه څو غواړي ټي پی ایم 2.0 نو دې باندې وینډوز 11 را انسټالیږي زما په کمپیوټر کې صحیح ده نو ګرانه دغه هغه کنسیډریشن مخکې د چې ته کمپیوټر کې اپریټنګ سیسټم را انسټال کې دغه کنسیډریشن نه تیریږي پلیټفارم به انتخابې ورژن به انتخابې ایډیشن به انتخابې 2 دیش که څلور دیش ټایپ اف انسټالیشن میډیا او اخر کې به ریکوایرمنټ چیک کې که ریکوایرمنټ ستا د کمپیوټر سره سمون خوړل بیا به راشي وینډوز به را انسټال کړي Is there any problem?